آیا تاسو د نظر حفاظت کوئ کنه؟ او آیا تاسو کله دا سوچ کړی دی چې الله رب العزت زمونږ دغه سترګې څنګه پیدا کړي دي په کومو چې مونږ د الله ناشکری کو او بدنظری کو؟ زمونږ په دې دوه سترګو کې الله رب العزت 26 کروڑ بلپونې ایښي دي، 26 لاکه بلپونې لګولي دي پکې. بیا دا 26 لاک بلپونه دا په 14 لاک 26 کروڑ بلپونه دي، 26 لاک نه 26 کروڑ بلپونه، دا دا 26 کروڑ بلپونه دا بیا په 14 لاک تارونو باندې د دماغو سره منسلک دي، څنګه چې دا د بجلی تار وي چې بجلی پکې ځي راځي. دغه رنګ یې د دې بلپونو کوم چې سترګو کې لګېدلی دي دا بیا دماغو سره چې منسلک دي، دماغو سره د دې رابطه ده، دا په 14 لاک تارونو باندې ده. خدا دومره بلپونه چې لګېدلې، دومره تارونه لګېدلې، نو خامخا بل خو بم راځي کنه؟ دنیا کې خو چې مونږ بلپونه ولګو بل خو راځي کنه؟ میټر او تاسو خو اندازه کیږي چې څومره بل راځي. بیا د دې بلو د دې بلپونو بل چې راځي د دې بل څومره راځي؟ الله رب العزت د دې بل څومره رالیږي او څومره بل غواړي د دې بلپونو؟ زار شم د الله د شان، د الله شان ته وګوره. الله صرف او صرف د دې بل غواړي، د دې 26 کروڑ بلپونو او 14 لاک تارونو بل صرف څه غواړي؟ بدنظری، د نظر حفاظت غواړي. چې د نظر حفاظت کوه، بدنظری مه کوه. قرآن کې الله فرمایي قل للمؤمنین یغضضن من ابصارهن وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. قرآن کې الله فرمایي چې کله درته زنانه راغله مخې ته، زنانه راغی نو خپل نظرونه ښکته کا. سړو ته وایي چې کله درته ښځې مخې ته راغې خپل نظرونه ښکته کوي. بیا ښځو ته وایي چې کله درته سړی مخې ته راغه نو تاسو خپل نظرونه ښکته کوي. سړو ته هم حکم دی، ښځو ته هم حکم دی. سړو ته هم دا وایي چې ښځو پسې څټ مه وراړوه چې ښځه نه تېره شي او داسې ورپسې وروګورې. بیا ښځو ته هم وایي چې سړو ته د بورکو په سرو کې مه ګوره، نظرونه ښکته ګرځوه، ښکته نظر اچوه. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک بد نظری کوي نو د قیامت په ورځ به الله رب العزت د پسترګو کې چې کومه سکه وي، سکه چې ورته وي ویلې کړې شوې سکه به د پسترګو کې اچوي چې د ولې بد نظری کوله. نو عزتمندو مسلمانانو وروڼو، الله رب العزت موږ ته عظیم نعمت راکړی، د دې ناشکری مه کوئ. د دې ناشکری څه شی دی؟ د بدنظری کول دي. نو د بدنظرۍ نه ځان وساتئ. دا ویډیو پیغام زما مختصر دی، خو دې کې ډېرې خبرې دي. د نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. السلام علیکم ورحمۃ